افغانستان ملي راديو تلویزیون بیا هم د ګران هیواد له کولو نه بهر د یو زرو درې سوه نویم هجري لمریز کال را رسېدنه د آلمان د هامبورګ په ښار کې لمانځي. له ټولو هغو ګرانو سندرغاړو څخه چې په دغه جشن کې د برخې اخیستو هیله لري غوښتنه کېږي چې د فبروري د میاشتې تر پایه د تلیفون په دغو شمیرو اړیکه ټینګه کړي: 009 16 شپږنوي 15 14 او 009 12 15 888 909.